د ټاکنو خپلواک میسون د محالويش پر بنسټ د تلي یا میزان شپګمنې ته د ولسمشړې ټاکنو ورځ ده د کمیسون خبر اده چې چمتواله ورته سم روانده ملاتړ یا تقویتی نوملکن په ډیر دیر شولایټونو کې بش پړښوا په پا غزنی کې سرتاسری نوملکن روانه ده ټاکنو ته تا ل عملیاتي اړخه او غس چې د دوی پلان دی د غوړزې ته د میزان یا تلي شپګمې ته سمورته روان دي خوایا د تلې شپګمې د 28 ټاکني کې دونکو دی آیا له ټکنیکی او عملیاتي ارخه کمیسون چمتو دی سلامونه د ټلو نیوز زنګړی مارکی د خړغلاست زف هواد اکبر زم مېرمې د ټاکونو خپلوا کمیسون په خونه رئیس نجيب الله احمد زاده ښاغه احمد زاده ډیر مننه لوختمو او کورونه مننه کوم اکبر زای صاحب د تلویزیون څخه او د هر څه لمخه زغواړم چې پایوڅو موغه مووضوعه باندې باسته کوم او خبري وکم ترسو د افغانان خلک سیاسي او غیر سیاسي احزاب مدني نهادونه او هم داسې زمنګ په د هيواد کې هر وګړی اجازه راکسب لمرې پختنم په لکمه فکر کاوي د کمیسون کارونه تروسه څنګه روان دي د ملاتړی مملکنې وخت پوره شو په دری د شولتونو کې په غزني کې سرتاسری مملکنه ټاکون ترونه ده ا فکه کاوی سمرا واندی ز رازم پدې باندې چې باسو کما او همداسه د اتلس کاندیدان د راتلون کې ریاست جمهورې چې په شامل شامل د ریس جمهور او ریس اجرایه د هیواد چې په سر د وحدت ملی حکومت کې کارال لدی او دوی باید پدې باندې پوسې چې د تخنیکی اړخ نه ایاد راتلون کې ریاست جمهورې ټاکنې د بحران طرف ته زی او کده بحران طرف ته نزی ز په هیڅ د دې حالت چې مشیر 500 او کابي تجربه په نړیواله سره په د ټاکنو په باره کې لرم زه جدي تشویش لرم او ویره لرم چې د نړۍ کوریاسه جمهوریت ټاکنو نو ورسته به په د هیواد کې نوورین او بحران رمسته کیږي تشویش متصدی او ده. تشویش اومده ایلاتونه په دې کې زیات دی چې غیر مسلکي توغ غیر تخنیکی برخور د ملي پروسیسر او پښتون د غیر تخنیکی افراد چې په کمیسون کې تخنیکی کارمندان مونږ نه لرو کارماندان کمیسون کې نشته کله چې تعهد نوي کله چې جمنتیانه وی او کله چې پوتاکنو باني د افغانان د خلکو اعتماد او باور نوي او هم امداسي په کمیسونونو باني اعتماد نوي زما فکر سره د دین نور دغه زیات موارد دي چې راتيون کې ټاکنې د ریاست جمهوریت ټاکنې کوي او همداسي د بحران او ناورین طرف ته ځي زې یو مثال درکو موجوده کمیسون باید په اعتماد سازی کې کار کړه و او متاسفه نه چې دوی تر اوسه پورې یو فیصد هم په اعتماد سازی کې کار نه د کړی تاسې ول چې ټاکونکو خپلوا کمیسون رهبری یا پټوله کې کسانی مستلکی ندي او تعهد نه لري ټاکونکو ته تا. فکر کوي فلوی لاس غوړي ټاکونکو پرته سر مخ کې ګوره کله چې د یو میلی پروسه د غیر مسلکی او غیر تخنیکی برخورد د ملي پروسیسر اوسې زما فکر سره صرف ساده د تخنیکی ارخنه ز تحلیلوم حتی د نتیجه ته رسیدلم چې بده هواټ کې مناورینو به رامنځته کړي و, و جیداده چې د ریاست جمهوری ټاکنې د ولسی جرګې ټاکنو ندي زیات پیچیدایی او سختي دي مشکلی دي دویم بستر ته دا د کله چې دوی زېده ونکې معلومات د افغانستان سره باید دوی شریک کړي دوی باید هر یو ټکنیکی خبره سم تحلیل کړي او بیا د مل... افغانستان خلکو سره شریک کړي و جیداده چې دوی د سپټینام پروسي په مورید باندې چې تاسو سوال وکړي دوی د غاولین پروسو د سپټینام چې یو پیچیده پروسم نه و دغه پروس دوی ناکامه کړل مثلا ناکامي چې په 1.1 مليون ډالر په دې باندې مصرف شول د افغانستان د بودیجې نه زمونږ امنیتی او قانونو په درې هفټې په ټول هیواد کې مصرفو او همداسي د سفتینام کارمندان پکې متظر رسول او تاسو و ګوري چې تر 12 کنه زیات سفتینام د دوی په اعلان سر مت... اعلانې چې کړې ده 12 کنه زیات سفتینام نه د سوې په دې هیواد کې یا کم وزيات زما فکر سره د دې دلالت کوي چې دوی اولين صحیح پلانګزاري نه دا کړي کله ک صحیح پلانینګ پلانګزاري کړي وای او اګه یې هم پروګرام د خلکو سره سہی په وخت سره یو میاس مخ کې د برنامې نه شروع کېدون مخ کې شروع کړي وي نن به د غستونځ په د هيواد کې نه وي ځکه یو مثال درکم دومره سفتینام باید په یو زونټو ستا باندې سووي د پاکستان د ایران مهاجرین راغلي دي تر اوسه بېجایسوي مهاجرین په ملیونو په لکاو مهاجرین موږ بېجایسوي لرو تر اوسه پوریاوي سفتینام نه دا کوي او بل خبره ده چې دوی د قانون مطابق زوس دلتا دا ویلی سم چې شلفي صد د واجد شرایط لیست جوړسوي نه ده متاسفانه چې کوم کارونه تیر کمیسون نه پاتسيوي دي دغه کمیسون باید دغه کارونه مکمل کړي وای اغه د قانون د د ټاکنو د قانون اتمه ماده په مطابق څلورمه ماده د کو غورو شپه ګم تی یو ګورو پنځمه تی یو ګورو دویمه ماده تی یو ګورو کمیسون الته مقابل سوي دی یعنی که موږ سن بللار نه لري چې واجد شرایط لیست جوړنکي دوی بللار نه لري تاسو ګورئ تر اوسه پورې واجد شرایط لیست په دې هواد کې مونږ شتون نه لري الت دوه م ماده وای چې کله واجد شرایط لیست جوړیږي باید د افغانان ټول شپږ زره یا وزره او 300 اټال 15 مراکز چې د کمیسون د خوانه اعلان شوی دي او په کومو مراکز کې چې ثبتنام سوی دي باید د نمایښ لپاره د اسلام لپاره الت د 3 ورځو لپاره راوړند شي. کله وخت مخکې د اغه مسائل چې تاسې وایي چې هغه د را ورکون کورسته نوملړ جوړ شي یا غلیستونه د انتخاباته لورځ مخکې الت په مرکزونو کې وزړول شي تا خو د دوی په محلوش کې شته فکر نه کوي کله وخت وس چې دوی اعلان کړی چې موږ څلو نیم سو مرکزونو ته د غलिस ليګلې د اصلاح لپاره ایا کمیسون دي انتخاباته په څلو نیم سو مرکزونو کې صفټینام کړي چې په شپږ ځله نه زیات کم او زیات مرکزونو کې صفټینام کړي قانون دا وایي د قانون د ټاکنو د قانون دواویم مادې په صراحت سره راغلي دی چې په دغه هواد په ټولو مرکزونو کې باید دغه واجد شرایط لیست ترلاسه دي اصلاح لپاره کله چې برته اصلاح کې دوه ورسته کمیټه راضي دلته بیا اصلاح کې دغه ورسته بیا د خلکو سره شریکي هغه تمنګ اصلاح سوی واجد شرایط لیست وایو تر اوسه په ریښت په د دیواني کار نه د سوی او زمو فکر سره موجوده کمیټه په دی ونټ وانی دی چې دوی اې ته ماسه ذکروي او دوی په دې ونټ باندې چې دغه د سفتی نام پروسه دوی په سماتو سره مدیرت کړي وای خاله احمد صاحب بل مساله دا ده چې د تاکونو خپلوک مېسون کومشمیرې چې د ملکي نوی د ولسیجرګي تاکونو لپاره د ونويم کډ شاوخ نهه میدونه کسان دوی ول شنو ملکنه کړي او 240 400 750 د وسور سره اضافه شو اغه وخت ډیر انتقادونه په دا و چې غنی زنی مملکن خیالي دي یعنی او یلیکل شي وي نمونه فکر کاوي چې بلول کمیټه آسان کار دي د حقيقي او تقلبین مملکن زما فکر سره چې موجوده کمیټه په دغه شرایط نه ستونډلې چې اغه درې میلیونه یا څلور میلیونه تقلبي ارقام چې تیر د ولسی جرګې لپاره اعلان شوی او چې دغه کمیټهغه شرایط کولای درې میلیونه یعنی کم او زیات ځکه چې هغه وخت کې خلکو په دې باندې باس کړي د 3 میلیونه خلکو یاد کړي دي وال دقیق شماره ما سره نهسته خو تر میلیونو لکاونه زیات ان تاسو څه د 3.4 میلیونو دي څه کور از خپل د یو شی تحلیلوم چې کله په 3 افطو کې موجوده کمیسون همغه امتیازات هغه امکانات هرشي سره 2 لک او 30 زره سفتینام کوي نو په 3 میاشتو کې تاسو نه میلیونو ته په کوم اساس رسیدي که منګ دا کمپیر کو د د وسنی پروسسر فکر کوم اصلا لابد نشته ورته چې بیني کی یعنی کی دوی نشي کولای یعنی هیڅ امکان لري دوی نشي کولای نا امکان لري والد دوی نشي کولای څنګه کیدلی فکر کوم وی وايي چې منګ دا ایسای مرکزي سره تفاهم نامه امزا کړې ده چاغوې مونته د غار کمپلاس کرا کی چې زما فکر سره چې دا هم غلط ده کمیسون مستقلی دی باید استقلالیت وساتي تاکني یو پیچیده پروسره او زه دلته دل ویلی سم چې کله چې زب د دیني حادثه مشر ما تاسو ولیدل د 2014 کال ټاکنو نه کمیسون ډیره صدما ورته ورسیدله ما اولين پلان مې دا و چې په نړیواله ست باندې ز دې کمیسون ته شهرت پیدا کوم تاسو ولیدل د احمد افغانستان په ست د خلکو اعتماد په کمیسون باندې پیدا کاوه خو ګوره په نړیواله ست باندې اولين زمونږه حکومت دولت ډیر غریب ده د ظرفیت پر وړونه کې د تخنیکی امکاري پر وړونه کې د مملکتونو مختلف مملکتونو سره ماب تفاهم نامې امزا کړلې چې په صلحاو کارمندان د کمیسون رایگان هتا د غتیرک کمیسټران ماولي ګل هندستان سره چې تجربې وخت چې تجربې واخی او د جنوبي کوریا سره او همداسه د نورو مملکتونو سره کتاسو د سارک مملکو عضویت مار په ډیر کم وخت کې واخیسته او د دې ممبرشپ مشيري هم په خپل غاړه واخیستله دا یو اعتماد وو چې د دوی اعتماد ممبر چې خپل کو او برتیز رئیس د سارک نو مالکم او دلته مې دا وټ ټ چې رئیس جمهور او ډاکټر ساب عبد الله داړو رانمننه وکړه او اوس د ټاکنو خپلواک کمیسون کې دوا اوم دشن ټاکنو شکتونکو کمیسون کې دوا د ملګرو ملتونو استازي فکر نه کوي دا با و جوړون لپاره اقدام شو ګوره زما فکر سره چې د خارجي مشاورینو نه خلک استفاده کوي چې هغه خلک خپل ټکنیکی خلک وو شي غیر ټکنیکی کاس د تخنیکی کارمند یا مشاور نه بڅنګ استفاده کوي دا استفاده مثلا د بل غويم داسه لایه د چ مشوره ور کی نظر ور کی همدای وظیفه ده خو ګوره زما فکر سره چې دوی هغه خلک چې د مشاورین دوی ګمرل دي په هر ست باندې چي دي د هر ملک چي دي ز پ خاريجانو کې ولی خاريجان څنګه ته مشوره واخلي اوس څنګه ته مهارت استعمال کیچې هغویو تاته تخنیکی مشوره درک چون چې تخپل په ټاکنو باندې نه پويږي او پټاکونو باندې کې د بیخي بالکل کار نه وکړي ته په د خاليج نه څنګ مشوره واخلي کاساس یاد وی یم <تصفح> اوریدل وي د ټاکونکو خپلواک کمیسون خپل یو کمشنر د ادعا وکړه چې ګنې د حکومت په فرمایش زيني کسان په کمیسون کې ااستخدامي یعنی کار داسي چې خپل د کمیسون د کمشنرانو رهبری او د انشات رمنځ دسي د یو اختلاف څرګ ښکاری فقر کوم چې د عندي خنیم سره د د عندي خني وړ خبره ده مولانا عبد الله چې د افغانستان خلکو سره د معلومات چې د ارکې وهل کده د کمیشن په کارونو کې مداخلت کوي دلته د کساوت موږ نسو کولای دا به د افغانستان خلکو کې او د موجوده ولاس کاندیدان یا تلس کاندیدان د ریاست جمهوریت د دوی باید په دې باندې بریکړه وکړي دویم باستر ته دا چې کله په ټول کمیسون مرکزی دفتر کې تخنیکی کارمن تو نه لري ته څنګه د رڼا او شفاف او عادلانه تاکونو توکو لري چې تب راتلون کې لاسه جمهوریت تاکني به شفاف وي دلته زه تشويش په دي خاطر لرم یوب طرف ته د تخنیکی کارمندان نشټون بل طرف ته بی اعتمادي بل طرف ته د کمیسون ظرفيات دغه ټول چالشونه کومګه سره را ټول کو زم ما فکر سره چې راتمن کې ټاکنې سلفي صد د بحران طرف کمیسون یو دلیل دی انتقاد تل کتا سې شوی چې ګنې مسلکي ټیم نه دی تخنیکی ټیم نه دی دغه ځواب دا د چی وستول کارنخ د کمشنر دو کمشنر نه کی ی د دارالنشاره رئیس نه کی ال تنور کسان دا سشت په ټیټه ساته دا چی ډیر کاروي محتوی او د دې خغو ډاده چی تخنیکی مسلکی کسان لري فکر نه کوي چی یو ډول لاندې خنوته ځواب ده نه ځکه چی دوی چې کله پالیسی بی بی بی. په صحیح توګه سره پاسه جوړ نه سي دا غه تطبیق بیا پیچیداوي سختوي په دولنشا په ست باندې دا کوم کارمندان چې د دنشان لاندې دي یو هم غي تخنیکی کارمندان موږ په کمیټه کې نه لروزه د ديني خدمت مشر پاتیسویم د افغانستان خپل دا... مورا... و... او هغه وخت چې هغه کارمندان تللی دي اوس په کمیټه کې نهسته چې کوم تخنیکی کارمندان وو لس کال 15 لس کال په دې کمیټه کې وخت رکړی او هغه اوس نهسته وظیفه وز پرخې دي خپل وظیفه نه تللی دي هغه په کورونو یا بل شرط تللی دي په دې شرایطو کې پو سيدا په ولادت کې کارمندان مونږه ټکنیکي لرو کميسون کله چې دغه د ریاست جمهوریت تاکني په تاخير وغورځولي هغه ویلي چې مونږ سره کم وخت کم ده نو مونږ غواړو چې د ټکنالوژي نص په سمته غسر استفاده وکړو بیا یوفت چې بیا تیرس ول دوی ویلي چې مونږه د ټکنالوژي نه استفاده نس کولې زما فکر سره چې دغه زیدونه کیس معلومات د افغانستان خلکو سره شریکول یعنی دا غیر مسلکی مسلکی تو باندې دلالت کوي دویم باسطل ته دا چې کله په ټیکنالوژي باندې الته قانون چې کله ته نقص کې د قانون کې یو شی راغلي وی او تي نسې کولې نو دا په دې معنی چې قانون دی نقص کې قانون دی چې نقص کې کوم څوم نور او عواقب لري چې باید څه وسی وې یو مسله تاسو یاد کړئ چې پوسانه شرایطو کې د ټیکنالوژي نه استفاده کول ګران دي په ټول افغانستان کې اغه خو فکر نه کوي چې سوال دلته دا ده چې انلاین ټیکنالوژي رج... نه استفاده کول دلته نیمه ټیکنالوژي کمیسیون استعمال کړي وي ما مخکیم په هر تلویزیون کې ویلې دي زما په وخت کې چې سفتینم په ټیکنالوژي باندې واسي په ټوله هواد کې او د انتخابات په ورځ باندې شناسايي یا ووټر وریفیکیشن د ټیکنالوژي په ذریعہ باندې واسي بیا یو شپې ته فیصد ده شفافیت پدې کې تضمینې دي یعنی ست خبر درشه د ټول سټینام سره شو په ټوله افغانستان کې بيخي دوی سره کافي وختو بيخي کافي وختو دوی دا وخت زیک تیر کمیسنوم زیک دویم زیک دوی باید اتماسازیم کړي وي او دلته زعل سکاندیدان ته په شمول د ریسایب جمهور دا وایي کچیر د غوړی چې د هواد مده ناورین او بوهران وژغوري د راتلون کوټاکنو نو ورسته ناورین او بوهران په دې هيواد کې را ممستکیږي نو هغه یوازې یوازې راجی کمیسون ته ده کمیسون چې غیر مسلکی برخور دی یو پروسی ملي پروسیسر وو کی لکثير د ولسی جګړي پټاکنو کې تاسو په یاد زمما په وخت د کاغزي تذکره بحث شروعس ماب د ارګ پسته په خاريجان سره سفیرانو سره د کاغزي تذکره بحث ما ردګ اصلن اما پهشبني کړو چې دغه یو هویت منګل روپ د هیوات کې دغه متظرره نه سي تاسو ویل دل چې ځکه کمیسون راووتمه د کاغزي تذکیرو په اساس باندې هټه د هر څه عکسونه په کاغزي تذکیرو باندې نسب سول یعنی کومغوای کو نه وای دغه کاغزي تذکيره متظرره راستول استاد نظر څه چې بدلی څه دغه البته د نور ټکنیکی موارد او چاغې نه باید موږ استفاده کړي وي او هغه وخت کې کمیسون ترې نه استفاده کړي وي او زما فکر سره دلته موجوده کمیسون ته خصوصا د غاتل اس کاندیدان دوی باید یو اجماع وکي او غواړي چې شفافي ټاکنې ولري نو زموږ فکر سره د غټاکنې د ولسیجرګې ټاکنو نه خورا ډیره مهمه دي دویم په استل ته د 28م د سپټمبر د ټاکنو نټه کومن نټه د موجوده کمیسون اعلان کړی ده زموږ فکر سره چې د هي هم په پټستر وی اعلان کړی ده دلته ډیر تخنیکی موارد دي چې مونږ د افغانستان خلکو سره او د اتل سوكانیدانو سره شریکو زموږ په فکر سره چې دوی به هم په دې باندې تاچو پاتسي یعنی ستاسو خبردار چې په شپږم د میزان دوی نشي رسیدل ټول کارونه ده مثلا تخنیکی اړخ کوم کاري سخت دوی د محالوي شنه دی روستپاتي دی یو دې تر اوسه پر واجد شرایط لیست نه د جوړ کړئ دوا د قانون د نونسمه ماده د دو دو دویم فقره په اساس باید په ټولو پړاونو کې د ټیکنالوژي نه استفاده کړې وای اغه ولین سٹی په د سپټمبر پروسو کله چې قانون نکسي زمو فکر سره چې نور موارد به رستلري دویم باستر ته داد په 87 د سپټمبر کې کله انتخابات کیږي ا په سپټمبر یوه میاستو مثلا دوی په دیوتواني کې چې په اکټوبر په نومبر کې دوی ابتدایي نتایج اعلان کړي دا امکان لري چې په د هيواد کې 500 جمع یو د موجوده عتلو سکاندیدانو کې یو هم بریندنه 350 جمع یو پره کی اي کمیسون د دې لپاره د عتلو سکاندیدانو د کمیسون نه د پختن پختنه کړي چې تاسو د دویم راوند لپاره څه تدابیر لري د قانون د پنځه سل وختمې ماده د یو شپږتمې ماده د اساسي قانون د انتخابات نو ورسته باید په با دوه هفتو کې بیا رناف الیکشن یا دوینځل انتخاباتوسی زما فکر سره چې آیا بیا په زمي کې چې واوري و بارانوي کمیسون په دې توانېدلی سي چې انتخاباتو کې دا مجبور دي چې دا 2000 شلم کال ته لاړ سي صحیح د شفافیت مسله ډیره مهمه ده او تل خلک هم شفافیت غواړي همدارشان د کاندیدانو خبرومدار شفافیت باید وي په ټاکنو کې او نتیجه باید درایو پر بنسټ وي د ولسی جرګې ټاکنو کې د بایومټریک نه استفاده وشو راي ورکوونکي بایومټریک کېدل اساس په نظر سمالار و بیخي غلطه لار و د ټکنیکی اخن تاسول د نتيجې صفر و او پومیلن هاو ډالر اغه وخت کې په مصرف سوال زه وو چې خبرې غو چې 100000 ډالر او 15000 نور ډایسونه دوی خریداري کوي اول باید ته مونږ په دې دات تحلیل کو او حکومت مو هم د حکومت بودیجه په دې باندې مصرف کې چې ما فکر سره چې دوی د سفتینان پرسه په ټکنالوژي ونه کی او هم ووټر وریفیকেশন یا د انتخابات پرشناسي یو کس چي راي ورکوي په ټکنالوژي ونسي دا کې پینځه صد شفاپېن نه تامینیږي یو برخه دویم برخه ولی ما کوشش کوم چې زه یو پایدار سیستم د کمیسون لپاره جوړ کوم لکه هندستان لکه نور امسای مملکتونه هغه وخت چې 2500 میلیون ډالر کموځیت په دې باندې مصرف کېدل د افغانستان په صد ته د یو فرد رای نه ځای کېدل داس ما حل زلې وي او داس ما ارمان هم وو چ هغه وخت کې بودیجه نشته نو او اوس بودیجه پیدا کیږي 57 میلیون ډالر په دې ډیوایسونو باندې مصرف کیږي کی زه ما فکر سره به تر به حکومت لپاره دای چې دغه بودیجه چې په دغه اوزارو باندې خریداري مصرف کیي کی دا په دې هواد کې موږ شهيدان، کندرنډي، یتیمان او اولادونه لرو دا غو يو بچانو په درسونو باندې په مکتبونو باندې باید مصرف کیږي ان فکر کوم چې اصلا ګټه نه ازکا کوي ځکه ځینو ازکا سافټویرونو خبره کیږي چې دا ورته کې انستال شي ممکن زه ما فکر شفافیت... دوی اول خمنګه انټرنیټ کنيکټيويټي یا انټرنیټ کنیکشن په پټول هواټ کې نه لرو کو دویم وخت موږ نتایج په د دې په ذریعہ باندې انتقالو اول من سرور دلته په کمیسون کېشتو نه لري هغه دویم باستل ته دا ده چې د تیر ولسی جرګي د ارقام او یان د اعداد ډوبلیکیشن تروس په دې د افغانستان خلکو سره نه د معلوم کړي چې څومره حقيکتي راي خلکو ثبت نام کړي څومره جالي دي یا تقلب دي دویم باستر ته دا د ولي یو پایدار سیستم باندې مونږ 555 ملیون ډالر مصرف کول ولي د افغانستان زما فکر سره ويرم امداد فست نظر لاره خند څو وخت ګور اغه وخت کې د بودیجه نشټون وو بو. نو په دې خاطر باندې نن تاسو وګورئ چې نه همي استه نه زیات د ولسی جرګې د ټاکنو نتیجا سید په پارلمان جوړس ولی متعرض دی د ارک پر دروازه کې دی دوی ته چوک نسی کولای شي جواب تر هم حقوقي او هم د تکنیکی اخر دوه د کینات ورته په دې مسالې خوستنې کمیټه سن باندې ډیر پدنه شو چې ورزکه 2.9 او 2.10 وخت راال چې نوېمه دقه او ترڅو تیار ومغ اعلان کړي دوی دوی باید هغه کوم نتایج چې پاتې وي هغه دوی باید برسې کړي وای د خود د دوی پلاستیکو سیده اسان کارو فکر کوي ډیر کم وخت او ډیر جنجال او زیاتو شکایتونه دي دا خو والدوی اصلا خو خبره ده د تیر کمیټه سره تراتله زره زیات شکایتونه جمع سیږي که چیرته تیری انتخاب شفا په وای نو اتل زه شکایتونه بنو جمع کيده ګمونکو چاګه سچتا سه ارضیه بي کوله کافی به رازي اوس پردي وغږي کوچي څنګه ورته دغه وخت په ام سره د ميزان شپګم نيټه په ام سره وس کمیټن لپاره برخه کیس مشخص کوی مثلا د باور جوړونې په برخه کې څه کولای شي د شفافیت په برخه کې څه کولای شي له ټکنیکی اړخه دوی د څه کارونه کولای شي چې د خلکو باور پیلو شي او وقته شوي چې تاسو لري نو خلک لري چې هغه ته ځواب پیدا شي زه ما فکر سره چې کمیټه موجوده کمیټن باید اولين خو زراسه ماغه د قانون د تعدیل کېدو نمخ کې بې حکومت د انتخابات متخصصینو سره مشوره کړې اخو تیر خو څو مشل اوسه خو کنه چې یو شی غلط کیږي زه ما فکر سره سیده هر شی سیسوي دی الت د ټاکنو موارد پکې شامل سوی دی چې یو غومده د ټکنالوژي نه استفاده ده موجوده کمیټه چې دغه ټکنالوژي نه استفاده نه سکولې یاولین د قانون دوی نقص ک دوی هم څنګه دوی اعتماد سازی وکي د خلکو اعتماد څنګه راولې د شتګ په حداکښ راځي دا یو دوی باید په ټول ولایت کې په ټول وسوالیو کې کري جاتي کې اتماسازي ال تمونک متنفذین لرو مالرو د اګایامه ل طریق نه باید دوی په ټول هیواد په ست باندې اتماسازي وکي متاسفانه دوی باید دریمه استمخ کی شروع کړي وای ځکه د ولسی جرګې نو تاکنو نو ورسته کمیسون د نه ډیره زیاته صادمالی دله دوهم بحث دلته دا ده که چیرته غواړي چې د هوادوالو باندې مهوادوالو ته زړه د 10 سال راځي کې چې چیرته دی غواړي چې دوپاره د دوی دراو احترام وسی او عزت وسی زموږ په فکر سره کمیسون ته د پکارو چې دوی باید هغه څه چې د قوانين ورته ویلي دي د قوانينو مطابق باید دوی مختتل لیوي چې متاسفانه تر اوسه پورې د قوانينو مطابق دوی مخته نه دي د انتخاباتي ملي پروسه ده لشک پرته چې د کمیسون خو د مديریت او هغه چې دوی اصلي مسؤلیتونه دي هغه باید سرتور سياسي چې د غوي پورې مربوط دي لشک پرته لګ تاسو چې نخت موکو پړه به د احزاب دي څارونکی بنسټونه دي خلک دي کاندیدان دي د ټول مشترک پروسه فکر کوي د نورو برق او خپل مسؤلیت سر تر سوال زمو فکر سره چته د 77 پروساد کورې دا وسته 77 پروساد دالکاو څلورځه زره کم او زیات خپل کو سپټینام کړي او په میلونو ډالر په دی باندې مصرف سویدي بده جای دقیق معلومات نه ده کچیرته د ولایتي شورا کاندیدان وای او د ولایتي شورا کاندیدانو پروسادوی 79 وای کړي یعنی زما فکر سره د راتلونکو ټاکنو نه د ولایتي شورا کاندیدانو ډیرخه په صحیح توګه سر نظارت کولای شوي مشارکت د خلکو په کې زیاتې د یو تر ب د اغایامه پروګرام اغوې مخته بو د هواد پس ته کمیسون ته بيدمره ارتيانه یعنی دا کار دوی باید د تخنیکی خلکو سره مشوره کړي وي موجوده کمیسون بيدو اقدام کړي وي ځکه دلته دا وایم چې دغه نیټه دوی اعلان کړي د د پټو سترغو تحلیل کړي نه او اعلان کړي دا. اوس دغه نور اخون چې میاد کړي نمونه د دو دوی فکر کوي خپل مسؤلیت سره تر سوال مثلا خلک احزاب څو کې بنسټونو کې زموږ فکر سره چې احزاب باید د ټاکنو په ورځ باندې اول خو شکمنې ما چې په 27 سپتمبر ټاکنې کیږي کنه کیږي ځکه تخنیکی 8 ډیر کورنۍ وظیفه کمیشن په صحیح توګه سره لاورت ډیره پاتیدا سید د حکومت وکارونه دي چې بودیجه په لاس کې ورکول او هم امنیت ساتل تر ولسی جری ټاکنو کې مامدای وظیفه ولې دلته د استقلالیت خبر ډیره محمد دا سګورې چې دا نور ولس کاندیدان کله چې یو کمشنر دا وایي چې ارګد کې وهلګه ده چې اغه د کمیسن په کارونو کې مداخلت کوي نو دلته شکونه را پیدا کوي کله چې شک شک را پیدا سي استقلالیت هم له منځه ځي کله چې استقلالیت له منځلار زما فکر سره چې په ديميلي پروسه باندې یا په موجوده کمیسون باندې څوک اعتماد نه کوي خو همزه درې څلور جملو کې قراته او کچري تاسې د کمیسون پرهباري کې وای دغه سي وضعیت درته پاتوي لکه د وساني لکه حواله نورستانه چې پات سوچي په خاني کمیسونونو کمشنران د بيغوري کابل یا هر څه چې اوسانواله تماريفي شول د ولسي جرګې ټاکنو د څولایتنو پایلې پاتوي دغه سي وضعیت ورته پات شو تاسې څه کول ز کافي تجربه د انتخابات ولر ماولین د 2014 کال راسه جمهوریت تاکني په پاکستان او ایران ماجرون کې منګو کړلي او دا سی رئیس التنفيذي په سويمه زه په خپل وظیفه کې ډیر جدي یم ما حتی نه نه څه په مخکښه ځواب دف میدا شنو سنې کوم چې اولين ما د نمه حکومت په مداخله اجازه ورکاو نمه کاندیدانو ته ورکاو ځکه ماته مهم د غشپوک د 1000000 د افغانستان وګړي د دوی د واجد شرایط سفشار راوړل کېږي ګورکه کمسنت چې څوک زیباید فشار لاندې را نسي د تخنیکی افراد ګمارنه په ګمارنه کې باید ډیر دکټوسي هم د ولایت په سطحه هم په داخل کې د ټاکونکو خپلواک منسوب خان رئیس نجيب الله احمد جل تاسې درم کومه مننه مننه ډیر زیات